وزیر اعلی خیبر پختونخوا علی منګنډا پور وفاقی حکومت او د پنجاب پولیسو ته افغانی ورکړی دی. ویلی دی چیچری بانی پی ټی آی تحریک انصاف سره جیل کې ناروا سلوک شکایت بیا راغلو نو احتجاج باندې با لاس پورې کړو او ټول ملک په جام کړو. وزیر اعلی واضح کړی دا چې چا هم تحریک انصاف سره غداری کړی ده د هغوی لپاره په پارټۍ کې هیڅ ځای نشته. خیر پختونخوا حوض اسلام آباد ڈیزل کېدو باوجود د سرکاري افسرانو او د اراکینو اسمبلۍ لپاره بوکنګ باندې بندیز عاید شوی دی. صوبایي حکومت د حاجي اسلام آباد خلاف مقامی عدالت کې د ایف آی آر لپاره درخواست جمع کړی دی. وفاقی وزیر اطلاعات عطا عطار د ویشتم آئینی ترامیم مسترد کړی دی. ویلي چې حکومت په ویشتم آئینی ترامیم باندې هیڅ غور نه کوي. په دې لړکی ګنګوسی نه ډډه کول پکار دی. عطا عطار وایي چې شپږ ویشتم آئینی ترامیم باندې مو تحریک انصاف مشران رضا کړي ول. ویلي چې کله جیل کې د بانی پی ټی آی سره ملاقات وشو نو ټول یې ورټل. بانی پی ٹی آئی متعلق د امریکی کانگرس غړو خط صدر جو بایڈن ته موصول شوی دی. امریکی خارجه ترجمان میتیو میلر تصدیق کړی دی. ویلي دی چې مناسب وخت باندې به د خط جواب ورکولی شي. موږ پاکستان کې جمهوریت برقرار لیدل غواړو. پاکستان انساني حقوق سیکرټري سره د امریکي معاون سیکرټري ملاقات کې هم د انساني حقوقو د مضبوط جمهوري اداره او د پاک امریکا تعلقاتو باندې زور وړلی شوی و. چیف جسٹس یحییٰ افریدی په مشرۍ کې د عدالتي عظمی فل کورټ اجلاس اعلامیه جاری شوې ده. اجلاس کې جسٹس منصور علی شاه د ویډیو لینک په ذریعه شریک شوی دی. جسٹس منصور علی شاه د مقدماتو ختمولو لپاره د منصوبو تجویز ورکړی دی چې تر مخه به یې ابتدایي توګه په کیس کې د مینجمنټ سیستم یوې میاشتې لپاره نافذ ولی شي. اعلامیه مطابق دا وخت سپریم کورټ کې 950,191 کیسونه زیر التوا دي. اجلاس کې فیصله شوې ده چې دیوانی او فوجداری مقدمات په دو کیسز یا درې کیسز عدالتونو کې اوریدل شي او فل کورټ دویم اجلاس په 2 دسمبر رابلل شوی دی. خیبر پختونخوا حکومت د ځمکې ریکارډ اسان او د محفوظ جوړولو لپاره د الکترونیک جایداد کارډ جاری کولو فیصله کړې ده. د جایداد کارډ اجرا به اول د قبایلي سیمو نه کولی شي او په دې لړ کې به د وزیر اعلی په مشرۍ کې یو غونډې ته د بریفنګ دوران ویلې شوي دي چې د کارډ کې بعد د کیو آر کوډ په ذریعه هر وګړي موبایل کې د اسانۍ سره خپل ریکارډ کتنی شي. علی منګنډا پور ویل چې صوبایي حکومت دې اقدام کې شفافیت یقیني کول ضروري دي. پڑ چینار پہ خبر مین شاہران نن ہم د ہر قسمہ ٹریفک لپارا بند دا. سیمہ کی د فیول ختم دول وجنا سرکاری او نجی تعلیمی داری او نور کاروباری مرکزونا بند. د سیمی موبائل او انٹرنیٹ سرویس ہم معطل. پہ خبر یاد نور و سیمو ہسپتالونو تا منتقل کدر و سیریس مریضان د مشکلات و سرمخ. ایف بی آر پہ خیبر پختونخوا کی لگولی شوی 2% ٹیکس مخالفت کرے دے. ایف بی آر ولی جے ٹیکس لگول سرا برامدات متاثر کی دے شی. خیبر پختونخوا نا دی پولی بزریہ افغانستان تا برامدات پکی گی. دی ڈیوٹی ٹیکس لگول سرا برامداتو باندی منفی اثرات پریوتے شی. ایف بی آر دا ہم ولی جے درامدات یا برامدات دی ٹیکس لگول اختیار صرف دا پارلیمنٹ سرا دے. صوبائی حکومت اگست کے دی ہوائی جہاز سڑکونو یا دی ریل بزریہ برامداتو باندی 2% ٹیکس لگول. ټول ملکی د پولیو مخنیوي مهم نن په دویمه ورځ جاري. دا مهم د ملک په 1,650 ضلعو کې ترسره کولی شي. دې دوران 4,50,00,000 ماشومانو ته د پولیو مخنیوي څاڅکي ورکولو هدف مقرر شوی دی. پولیو مهم به د 3 نومبره پورې جاري وي. د نیشنل ایمرجنسی آپریشن سینټر مطابق د پولیو مهم کې د پنجاب 2,33,00,000، د سن 1,06,00,000، خیبر پختونخوا 3,00,000 نصیبا او د بلوچستان 26,50,000 ماشومانو ته د پولیو څاڅکي ورکولی شي.
پی سی بی پخوانی ټیسټ کرکټر جیسن ګلفسی د قومي ټیم وایټ بال نوی هډ کوچ مقرر کړی شوی دی. په دې لړ کې عاقب جاوید سره هم رابطه شوې ده. ولې د هغه ویزا جاری نه کړل شوه؟ د کوم وروستو چې جیسن ګلفسی هډ کوچ مقرر شوی دی. دین وړاندې پاکستان کرکټ بورډ سره اختلافاتو معامله د قومي ټیم وایټ بال هډ کوچ ګیری کرسټن استعفا ورکړې وه. ذرایع وایي چې ګیری کرسټن بغیر اختیاراتو د کوچنګ په حق کې نه و. او خیبر پختونخوا اولمپیک اسوسییشن مشرانو د لوبو په شوبه کې په غیر قانوني برتیانې او د سن قومي لوبو کې د خیبر پختونخوا لوبغاړي نظر انداز کولو په سختو ټکو کې غندلي او خیبر پختونخوا حکومت خلاف یې احتجاج تحریک شروع کولو دړکه ورکړې ده. پخوانی صوبایي وزیر عاقل شاه او نورو مشرانو ویلي دي چې مختلفو لوبو اسوسییشن ستا د درې کالو راهیسې سالانه ګراند بند شوی دی. دوی خیبر پختونخوا کې د لوبو تباهۍ ذمهوار د پی ټی آی حکومت ګرځولی. بلټن تا هر کله شامل او با اهم خبر د خیبر پختونخوا وزیر اعلی علی منګنډا پوری یو واری بیا په وفاق او په پنجاب حکومت ته خبرداري ورکړه ده. کچری بانی پی ټی آی پاړه سره شکایت مخه ته راغلو نو هغوی با ټول ملک بند او جام کړي. هغوی با په جیل کې د بانی پی ټی آی سره په ناروا سلوک باندې سخت احتجاج کوي. خپل یو ویډیو پیغام کې د خیبر پختونخوا وزیر اعلی علی منګنډا پور وینا وه چې په اډیاله جیل کې د بانی پی ټی آی نه ټول سهولتونه اغستل شوي دي، نه ورته بجلی شته او نه ورته معیاري خوراک ورکوي. د وزیر اعلی وفاقي حکومت او پنجاب حکومت تا دړه خبر کړی دا کچرې هغوی ته د بانی پی ټی آی له خوانه څه قسمه شکایت ترلاسه شو نو هغوی به بیا ټول ملک بند کړي او جام بکړي. علی منګنډا پور زیاته کړه چې بانی پی ټی آی د دې ملک وزیر اعظم پاتې شوی دی، د یو سیاسي جماعت سربراه هم دی. د هغوی په جیل سره په جیل کې د غیر انساني حقوقو خلاف په حکومت خلاف موږ به احتجاج کوو. زیاته کړه که پرس کا دا سلسله بند نه شو نو موږ به ټول ملک بیا جام کړو. علی من زیاته کړه چې وفاقي حکومت او پنجاب حکومت د هغوی په منډیټ باندې ډاکه اچولې ده. هغوی حکومت ته خبرداري ورکړې ده چې کچرې دغه ظلمونه بند نه کړل شول نو دوی به بیا په سړکونو راوځي. اطلاعات و وفاقی وزیر عطا ترل د ویشتم آئینی ترامیم امکان مسترد کرده پر ډاګه کړې ده چې حکومت په ویشتم آئینی ترامیم هیڅ قسمه خبر نه کوي. د اطلاعات و وفاقی وزیر یو انټرویو په وخت ویلي دي چې افواګانې خورولو نه پرهیز کول پکار دي. زه نه ګڼم چې آئینی بینچ ته د تلو سره به څوک متنازع شي. عطا ترل زیاته کړه چې شپږ ویشتم آئین باندې د پی ټی آی تحفظات لرې کړل شي. ولولې چې کله جیل ته هغوی د بانی پی ټی آی سره ملاقات لپاره لاړل نو هغه والا کلاس واغستلو. د پی ټی آی څلور پنځه ډلو کې تقسیم کړی شوی دی. په پی ټی آی کې دننه هم دومره اختلافات روان شوی دی. پی ټی آی په دریو نو اخله د پنځه ډلو کې تقسیم شوی ده. بشرا بیبي علی ما خان ځان له یو بل ګروپ جوړ کړی دی. هم په دې وجه احتجاج ته څوک نه راوځي. یاد دی چې دوه ورځې وړاندې وزیر اعظم شهباز شریف او چیرمین پاکستان پیپلز پارټي بلال بوټو زرداری ترمنځ ملاقات شو. په دغه ملاقات کې د ویشتم آئینی ترامیم باندې د اتفاق خبره شوې وه. خبر درکاو چې بانی پی ټی آی په حق لا د کانګرس غړو خط امریکای صدر جو بایدن ته موصول شوی دی. امریکا خارجه محکمې ترجمان میتیو میلر تصدیق کړی دی چې صدر تا د غړو خط رسیدلی دی. موږ به د کانګرس غړو تا د خط جواب په مناسب وخت ورکو. میتیو میلر د امریکې معاون سیکرټري سره د انساني حقوقو وفاقي سیکرټري خواجه ملاقات په حواله یو سوال په جواب کې زیاته کړه چې ملاقات دوران د انساني حقوق د مضبوط جمهوري ادارو او په د پاک امریکا تعلقات باندې زور شوی دی. ترجمان زیاته کړه چې پاکستان کې جمهوریت برقرار لیدل غواړو. یاد وي چې څو ورځې وړاندې امریکې ایوانی نمایندگان د شپېته نه زیات غړو د بانی پی ټی آی د رهایي مطالبې لپاره د امریکې صدر جو بایدن ته خط لیږلی و.